السلام علیکم سټوډنټس، حاضر یم د یو نوي لیکچر سره او د لیکچر نوم زموږ سره دی چې ګریویټیشنل فیلډ. ګریویټیشن چپټر کې لګیا یو او نن به مونږ وایو ګریویټیشنل فیلډ چې ګریویټیشنل فیلډ څه ته وایي او د دې هسټري څه ده. ګریویټیشنل فیلډ ګوره سټوډنټس، مونږ ته نیوټن خو دا وویلو چې په دې دنیا کې په دې یونیورس کې څومره ابجکټس دي خو چې ماس یې صرف وي نو دوه ماسز والا ابجکټس په یو بل ځان ته څه کوي؟ اټریکټ کوي. به دا خبره یې مونږ ته وکړه. میتھمیټیکل فارم یې مونږ ته وښو چې اف جی از ایکول ټو جی m1 m2 ډیوایډډ بای آر سکویر. نیوټن مونږ ته دا ایکسپلین کړو. دا خبره لیکم ښایي نیوټنز explained that every object in universe attract every other object with a force. ٹھیک شو؟ او اگر پورا لا نه وایو ښه چې فورس به پر ماسز پروډکټ ډایرکټلی پروپورشنلی وو د هغې په سکویر د سنټر په منځ کې چې کوم ډسټنس دی د هغې سکویر ته به انورسلی پروپورشنلی. نو زموږ سره صرف ډایرکټ اکویشن لیکو ځکه چې هغه موږ په تیر کلاس کې ویلي اف جی از ایکول ټو جی m1 m2 ډیوایډډ بای آر سکویر. دا اکویشن نیوټن موږ له راکړو خو نیوټن نه دی، نیوټن په دې خبره نه پوهېدو، دا ایکسپلینیشن یې نشو کولی، داسې نشو ویلی چې نه پوهېده. ښه الفاظ به صحیح استعمالو. نیوټن دا ایکسپلین کولی نشو چې دوه ماسز بغیر د فزیکل کنټیکټ نه یو بل باندې فورس څنګه لګوي. یو ماس دا دی یو ماس دا دی، فزیکل کنټیکټ کې دواړه نه دي. نو نیوټن خو چې دواړه به یو بل ته اټریکټ کوي، خبره یې ټیک وه ده، خو ده دا ایکسپلینیشن نشو کولی خپل چې نور په هغه ټیم کې کم کولیګز وو یا یې کمپیټیټرز وو هغې ته دا ایکسپلینیشن نشو کولی خلکو ته چې دا ماسز وداوټ فزیکل کنټیکټ په یو بل باندې فورس څنګه لګوي. نیوټن دا خبره نشو ایکسپلین کولی. نو د دې دپاره راغی بعد کې مایکل فیراډی او د مایکل فیراډی کنسپټ ورکو د څه شي؟ د فیلډ. د څه شي کنسپټ یې ورکو؟ د فیلډ، د ګریویټیشنل فیلډ نه، صرف د فیلډ. او د کوم فیلډ کنسپټ ورکړی په اول ځل باندې؟ د الکتریک او میګنیټیک فیلډ. اولني ځل باندې د میګنیټیک فیلډ کنسپټ ورکړی ښه، خو زه وایم چې د الکتریک او میګنیټیک فیلډ د چارج پارټیکل لپاره د فیلډ کنسپټ ورکو چې دا چارج پارټیکل نه دي، دا د خپل ځانه تیر چاپیره الکتریک او میګنیټیک فیلډ پیدا کوي. نو د فیلډ کنسپټ په اولني ځل باندې چا ورکړی؟ فیراډی ورکړی. ټیک شو؟ چې فیراډی دا کنسپټ کله ورکو نو دې بعد کې فزیسست دا د فیلډ کنسپټ نه دی، دا کنسپټ دیو اپلای کو د ماسز ته. د مایکل فیراډی چې کوم د فیلډ کنسپټ ورکو نو د فزیسست د فیلډ دا کنسپټ بعد کې اپلای کو چاته؟ ماسز ته. او دوی داسې وویلو چې د چارج پارټیکل په شانتې دا ماسز چې کوم دي دا هم د ځان نه تیر چاپیره څه جوړوي؟ یو فیلډ جوړوي په سپیس کې. او دغه فیلډ ته څه وایي؟ ګریویټیشنل فیلډ ورته وایي. څه ورته وایي؟ ګریویټیشنل فیلډ. څومره چې ماسز دي زموږ سره دا به د خپل ځان نه تیر چاپیره یو فیلډ جوړوي او دا به د دې ماس کم فیلډ وي؟ ګریویټیشنل فیلډ. نو زه اوس وایم چې د کنسپټ آف فیلډ واز ایکسټینډډ واز اپلایډ ټو دی ماسز. او دی کنسپټ چې کوم اکارډنګ ټو دیس کنسپټ according to the field concept مونږ وایو چې every mass produces a field around itself in space which exert force on another mass.
اوس ګوره چې دا کنسپټ کله راغی نو کوم فزیسست چې و نو هغه په دې خبره پوه شو چې دا ماسز ډایرکټلی یو بل نه اټریکټ کوي دا ماس به ځان نه تیر چاپېره څه شی دغه کې جوړ کړي فیلډ به جوړ کړي او چې کله یو بل ماس دې فیلډ ته را انټر شي نو دا ماس به په دې باډي باندې څه کوي فورس به پې لګوي د دې باډي دا فیلډ نه دی دا به دا ماس خپل ځان ته اټریکټ کوي نو د فیلډ کنسپټ نه بعد دا خبره باندې پوه شو مونږه چې د ماس د هر ماس نه تیر چاپېره به څه جوړېږي یو فیلډ به جوړېږي او چې کله یو بل ابجیکټ د دې ماس د فیلډ ته انټر شي نو دا باډي به څه کوي اټریکټ کوي به نو دا زموږ سره د فیلډ کنسپټ راغی اوس دا د فیلډ کنسپټ د ګریویټیشنل فیلډ دا مونږ ارت ته اوس دغه کوو اپلای کوو چې ارت ګریویټیشنل فیلډ به څه ته وایي شاباش نو دا لیکئ شابه دا صفا کوم 1 2 3 اوس مونږ وایو چې د ځمکې ګریویټیشنل فیلډ څه شی دی ارت ګریویټیشنل فیلډ مونږ اوس وایو ها نو موږ وایو ځمکه هم یو ماس دی دا به هم د ځان نه تیر چاپېره یو فیلډ جوړوي او چې کله یو ابجیکټ د ځمکې دې فیلډ ته انټر شي نو دا ځمکه به خپل ځان طرف ته څه کوي اټریکټ کوي به او دغه فیلډ ته به موږ څه وایو ارت ګریویټیشنل فیلډ ارت ګریویټیشنل فیلډ د ځمکې ګریویټیشنل فیلډ نو زه ډیفینیشن لیکم د ریجن اینڈ سپیس the region and space ځکه لیکم 3D لیکم دا اوس ارت دی فار ایگزامپل نو د دې نه به هر طرف ته دا فیلډ ایگزیسټ کیږي صحیح شو داسې شاته دې سایډ ته هر طرف ته وي پلین کې نه چې صرف یو طرف ته وي بل ته به نه د ریجن اینڈ سپیس around the earth in which it attract objects towards its center is called earth gravitational field د ځمکې نه تیر چاپېره هغه ځای په سپیس کې چې په هغې کې ځمکه مختلف ماسز خپل سنټر طرف ته راکاږي دغه ریجن ته به دغه ځای ته به موږ څه وایو د ځمکې ګریویټیشنل فیلډ او که دا ابجیکټ د ځمکې د ګریویټیشنل فیلډ نه بهر نو بیا به ځمکه خپل ځان طرف ته نه راکاږي خو چې کله دا ابجیکټ زموږ سره د ارت د ګریویټیشنل فیلډ ته انټر شي نو زموږ سره به دا ځمکه بیا خپل سنټر طرف ته راکاږي او دې فیلډ ته موږ څه وایو دې فیلډ ته موږ وایو ارت ګریویټیشنل فیلډ او د ځمکې چې دا کم قوت بیا لګوي دې ته موږ څه وایو ګریویټي څه ورته وایو ګریویټي نو ارت ګریویټیشنل فیلډ چې کوم دی دا د ځمکې نه تیر چاپېره هغه ځای دی چې په دې کې ځمکه ابجیکټس خپل سنټر طرف ته راکاږي دغه ځای ته د ځمکې نه تیر چاپېره دغه ځای ته موږ څه وایو ارت ګریویټیشنل فیلډ څه به ورته وایو ارت ګریویټیشنل فیلډ ټیک شو اوس موږ وایو دا ګریویټیشنل فورس چې کوم دی موږ چې دا دوه باډیز دوه ماسز خپل ځان طرف ته راکاږي نو دا اصل کې څه شیز دی دا انټریکشن دی د یو ماس او د فیلډ په منځ کې د دوه ماسز په منځ کې ډایرکټ انټریکشن نه دی د یو ماس فیلډ او د بل ماس په منځ کې انټریکشن دی نو زه اوس داسې لیکم چې ګریویټیشنل فورس is gravitational force is interaction between a mass and field of between the interaction day between a mass and field of another mass ٹھیک شو کنه د یو ماس او د بل ماس چې کوم فیلډ د هغې په منځ کې دا څه دی انټریکشن دی لکه دا ارت ماس دی د دې نه تیر چاپېره دا فیلډ دی چې کله دا ابجیکټ دې فیلډ ته را انټر شو نو دې فیلډ په دې فیلډ د وجې نه دې ماس د دې فیلډ د وجې نه په دې ماس باندې یو انټریکشن وکړو خپل ځان طرف ته یې راښودو نو د دې ماس او د فیلډ په منځ کې چې کوم انټریکشن دی دې ته موږ څه وایو ګریویټیشنل فیلډ ورته وایو څه ورته وایو ګریویټیشنل فیلډ خو دا ګریویټیشنل فیلډ چې کوم دی که نه دا زموږ سره انویزیبل دی د فیلډ د ګریویټیشنل یوازې د دې ځمکې نه خاص څومره پلینټس دي څومره ماسز چې دي د ټولو چې کوم فیلډ دی د ګریویټیشنل فیلډ از انویزیبل
دی خو وګورئ اوس زه د ارت په ګریویټیشنل فیلډ کې یم دا مارکر ما پرېښود موږ ته ګریویټیشنل فیلډ ښکاري نه ښکاري خو دا مارکر چې زه کله پرېږدم نو ځمکې خپل ځان طرف ته راکاږي مطلب دا فیلډ په دې باندې فورس لګوي نو دا ګریویټیشنل فیلډ خو انویزیبل دی خو د دې چې کوم افیکټ دی نو افیکټ به زموږ سره صحیح ویزیبل وي د افیکټ of gravitational field is visible د دې اثر چې کوم دی کنه دا ویزیبل دی ښه gravitational field is visible خو په خپله زموږ سره دا فیلډ چې کوم دی انویزیبل دی خو اثر یې څه شی دی ویزیبل دی اثر به صحیح ویزیبل خو یو بل چې کومه پکې خبره ده چې کومه د فزیکس دپاره ښه نه ده دا فزیکل کوانټټي نه ده ښه it is not a physical quantity او physical quantity خو چې کله نه وي نو physical quantity چې نه وي نو موږ خو بیا د دې میجرمنټ نشو کولی نو په فزیکس کې خو موږ زیات تر هغه کوانټټي سره ډیل کوو چې د کومه موږ پیمایش کولی شو او فیلډ زم سره physical quantity نه ده موږ وایو د ارت فیلډ شته اثر یې موږ ته ویزیبل دی ټیک دی چې موږ یې وینو نه خو ما ته څوک وایي چې د ارت فیلډ ګریویټیشنل فیلډ څومره دی څه شی دی ګریویټیشنل فیلډ زما سره فزیکل کوانټټي نه ده نو فزیسسټ راولګېدو او د دې فیلډ د معلومولو دپاره یو داسې ټرم یې ډیفاین کو چې په هغې باندې موږ د دې ارت یا د هر یو پلینټ چې کوم ګریویټیشنل فیلډ دی چې د هغې میګنیچیوډ پرې موږ څه کړو معلومولی شو موږ یې میجرمنټ کولی شو نو یو داسې کوانټټي شاباش لیکئ 1 2 3 یو داسې کوانټټي دیو ډیفاین کړه یو داسې کوانټټي ډیفاین کړه چې هغه کوانټټي زموږ سره فزیکل کوانټټي وه او هغې کوانټټي موږ ته د دې ارت دا ګریویټیشنل فیلډ چې کوم دی نو د دې به موږ ته میګنیچیوډ هم خو او د دې موږ ته ډایرکشن هم خو چې کوم طرف ته دی او هغې کوانټټي ته موږ وایو ګریویټیشنل فیلډ سټرینث څه ورته وایي ګریویټیشنل فیلډ سټرینث ورته وایي ټیک شو یو داسې کوانټټي ګریویټیشنل فیلډ سټرینث ګریویټیشنل field strength data intensity of gravitational field हम वही also known as intensity of gravitational field مطلب په یو پوینټ باندې مونږه په یو ابجیکټ باندې د دې ځمکې د ګریویټیشنل فیلډ مقدار معلومو چې څومره ګریویټیشنل فیلډ په دې باندې لګي نو دا به مونږ په څه باندې معلومو ګریویټیشنل فیلډ سټرینث باندې او ډیفاین کوو بیا مونږ څنګه نو د دې ډیفینیشن مونږ داسې کوو چې it is the force per unit mass acting on a body at gravitational field په دې ځمکې د ارت په ګریویټیشنل فیلډ کې په یو کم پوینټ باندې چې ته یو یونټ ماس والی یونټ ماس مین 1 kg ماس والی او په دې ماس باندې څومره فورس لګېدو دقه به زموږ سره د دې ارت ګریویټیشنل فیلډ سټرینث دی it is the force per unit mass acting on a body at gravitational field is called gravitational field strength خو چې په کم پوینټ دی ورې واغستو نو په هر پوینټ باندې به دا فورس په دې یونټ ماس باندې سیم نه وي چې په کم پوینټ دی واغستو دا به د اقا پوینټ ګریویټیشنل فیلډ سټرینث دی په اقا پوینټ به تاته د ځمکې د ګریویټیشنل فیلډ طاقت ښایي چې څومره طاقت دی د ګریویټیشنل فیلډ is called gravitational field strength at that point field strength at that پوینټ چې په کم پوینټ باندې ته اغستی دی ګورې په اقا پوینټ به ته ښایي مطلب تا د ارت سرفیس باندې اغستی دی که نه ته تلی یو پورته او زر کیلومیټره پورته د ځمکې نه تلی یو په هغه ځینې دی به یونټ ماس باندې فورس معلوم کړی که د ځمکې په سرفیس دې معلوم کړو نو د ځمکې په سرفیس به تا ته د ګریویټیشنل فیلډ سټرینث ښایي که زر کیلومیټره بره لاړې او هلته دې معلوم کړو نو زر کیلومیټره بره به تا ته څه شی ښایي د ګریویټیشنل فیلډ سټرینث ښایي دا به مونږه ګریویټیشنل فیلډ سټرینث به مونږه ریپرزینټ کوو په جی باندې represented by G small g صحیح ده خو دا ګریویټیشنل اکسلریشن نه دی دا ګریویټیشنل فیلډ سټرینث دی او میتھمیټیکلی موږ داسې وایو چې جی به برابر وي د فورس پر یونټ ماس کم فورس ګریویټیشنل فورس پر یونټ ماس د دې یونټ به زموږ سره څه شی
یونټ به دی زموږ سره نیوټن، د فورس یونټ دی نیوټن او د ماس یونټ دی کیلوګرام. دا میټر نه دی ښه، فورس پر یونټ ماس دی. زه پوره ولیکم force per unit mass. نو نیوټن پر کیلوګرام or نیوټن kg minus 1 دا د دې څه شی دی یونټ دی نیوټن پر کیلوګرام. او دا موږ ته په یو پوینټ باندې ګریویټیشنل فیلډ څه ښیي سټرینث ښیي چې په یو پوینټ باندې په دې ځمکې په دې فیلډ کې په یو پوینټ باندې په یو یونټ ماس باندې څومره فورس لګي. که فورس په سیواو نو زموږ سره به ګریویټیشنل فیلډ سټرینث صحیح سیوا وي. که فورس کم و نو ګریویټیشنل فیلډ سټرینث به صحیح کم وي، ځکه چې ماس خو کانسټنټ دی، یونټ ماس دی اخیستی دی. نو زموږ سره صرف په څه باندې ډیپینډ کوي؟ په فورس باندې. چې فورس په سیواو نو ګریویټیشنل فیلډ سټرینث به سیوا وي، که فورس په کم و ګریویټیشنل فیلډ سټرینث به صحیح کم وي. خله دې پراپرټیز وایو. ایک نمبر دا خو زموږ سره کومه کوانټټي ده؟ فزیکل کوانټټي ده. کومه کوانټټي ده؟ فزیکل کوانټټي. ګوره ګریویټیشنل فیلډ فزیکل کوانټټي نه وه نو موږ داسې یو کوانټټي ډیفاین کړه فزیکس والا، موږ نه فزیکس والا، ښه موږ هم فزیکس والا یو، خو موږ خو هسې کار شي نه موږ صرف هسې وایو. داسې کوانټټي ډیفاین کړه چې هغه موږ میجرمنټ کولی شو، هغه زموږ سره څه ده؟ فزیکل کوانټټي ده. دویم نمبر دا ګریویټیشنل فیلډ سټرینث زموږ سره ویکټر کوانټټي هم ده. ویکټر کوانټټي موږ هغې ته وایو چې میګنیچیوډ او ډایرکشن دواړه وي. میګنیچیوډ خو بهتره دی نه معلوم کړي، فورس پر یونټ ماس نه میګنیچیوډ معلوم کړي. نو ډایرکشن مې څنګه معلومې چې کم طرف ته په دې باډي باندې فورس لګېده. لکه اوس زموږ سره یو باډي د په دې ځای کې ده او داسې راښکاوده، یو بل باډي داسې راښکاوده نو ډایرکشن به دی. که ښکته یې داسې راښکاوده ډایرکشن به دی، که دې سایډ ته یې راښکاوده ډایرکشن به دی. چې کوم سایډ ته ګریویټیشنل فورس لګي هغه سایډ ته به زموږ سره ګریویټیشنل فیلډ سټرینث صحیح ډایرکشن وي. ټیک شو؟ ګریویټیشنل فیلډ سټرینث ډایرکشن به کوم سایډ ته چې کوم سایډ ته ګریویټیشنل فورس لګي، او میګنیچیوډ به څومره وي؟ د فورس پر یونټ ماس به برابر وي. ټیک شو؟ نو زموږ سره دلته وایم چې هیوینګ بوث میګنیچیوډ اینډ ډایرکشن، هیوینګ میګنیچیوډ اینډ ډایرکشن. میګنیچیوډ به وي او ډایرکشن به وي. او موږ ته به څه ښیي؟ ده موږ ته به په یو سپیسیفیک پوینټ باندې دا یوازې ځمکه ضروري نه ده، ښه د هر پلینټ دپاره ته راویلی شي، د هر پلینټ دپاره ویلی شي، جوپیټر دپاره، مارس دپاره، وینس دپاره، سیټرن دپاره، هر پلینټ کې چې په یو ګوره تا دا یو پلینټ واغست، جنرال خبره کوم، هر یو پلینټ چې کوم دی او په دې ځای کې تا یو یونټ ماس واغست او یونټ ماس باندې دا پلینټ څومره فورس لګوي په دې پوینټ باندې، فورس پر یونټ ماس، دې ته به مونږ د دې پلینټ څه وایو؟ ګریویټیشنل فیلډ سټرینث به ورته وایو. څه به ورته وایو؟ ګریویټیشنل فیلډ سټرینث. او آی هوپ چې په دې کې به څه کنفیوژن نه وي. که څه قسم کنفیوژن وي نو تاسو په کمنټ سیکشن کې تپوس کولی شئ. تھینک یو ویری مچ.